بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. سورة البقرة دریم مضمون و بیان جہاد فی سبیل اللہ تعالی کے دائی دریم نازل دا مجاہد تربیت دا ملک اصلاح دا کور اصلاح آگے ذکر کر بیاد جہاد دا پارا امیر ضرورت او دا امیر دا پارا شرائط نوائے ذکر کر پیغمبر و امیر جہاد والا جوڑ کر طالوت دا امیر دا پارا چکم شرطنو زادو بسطن فی العلم والجسم او ان اللہ استفاہو یو چی چون شوی دویم چی عالمی او دویم چی دریم چی امتی چدائی ذکر کرن بیاد ریت دا پارہم سے شروع دو دا سپایانو دا پارہم شروع دو نوغدا چگئی بدا امیر اطاعت کئی کدا امیر اطاعت نہ کئی نو بیاؤں جہاد نکی گی پدے باندے واقعات طالوت اگورا چاگوار تاوی مخ کے اوبرا روانی دی اوبو بنس کئی نو امیر چه حکمو کی نو آئی که و بیاخبلا ملا مشری نکے اوبو خو جائز دی او تتی منگا منی کے چاچے و نس کلی نو کو راغی جہادو کا غی کامیاب شو او چاچے اس کلی نو غی جہاد نپاتی شو نو چاکی چه دا امیر اطاعتی نو غی با جہاد اکرشی او چاکی دا امیر اطاعت نہیں نو غی نشی کولے فلما فصلا طالوت بالجنود کلا چه بیال شا جدا شا طالوت سرد خلق کرنا قال ان اللہ مبتلیکم بنہار وے طالوت یقینا اللہ امتحان چونکہ دے پتاسو باندے پیو والے باندے مخی والا روانا دائنا بوبنس کئی فمن شربا منو فلیس منی چاچے اس کلے دا دینا من زمانہ ندے ومن لم یطعمو فإنہو منی چاچے دینا نسا کلے نو اغد زمان ڈالے ندے اس کے دے زمانی ملیان میں ویوگورا لا طاعت للمخلوق بمعصیت الخالق اللہ برا واکڑی دی جائز دی او دیوئی چی تاسو با بنس گئی منزان لتگی و دیوئی با بنس گئی دا مڑا سڑے با دا امیر پار سکی منی دا امیر اطاعت با گئی نا چاچے دا امیر اطاعتو کو بیو نس گلے نو گرا گئی جہادو کو او چاچے دا امیر اطاعتو نگا نو اغد جہاد نا پاتی شو اللہ من طرفا غرفتم بیادے مگر چاچے ڈک اگڑایا او لبا پلاس باندے کہ او لبا بس کے اس گئی فشربوا منه إلا قليلا منهم
اس کلے دای د دې د دیر ولې نا مگر لګو د داینا الګو نس کلے درې سوا دیار لس کسانو فلما جاوزه وان کلاج تیر شدا طالوت سره د دیو بونا کلاج تیر شدا طالوت د دیو بونا والذین آمنوا معه او هغه کسان چې ایمان راوړل سره ددنا اند د سره خبره منلې وا د امیر اطاعت کړو قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنوده وې دا کسانو چې د امیر اطاعت نو کړي نشته دې موږ لاره طاقت نن راځي د جالوت او د لخر دا سره قال الذين يظنون انهم كسانو چغيكين کو ان ملاق الله چې دای مخامخ کیدون کی د الله سره نو هغه وی اچا چې وبنويس کړي یا ولا پیس کړي کم من فئات قليله غلبت فئه كثيره باذن الله ډېر زنا ډلا لگا غالب شوی دا پډلې ډېر باندې په حکم د الله یعنی هغه یو بل تسلی ورکړه چې مړه کدی وبونس کدی نسی من سره ندی زی کنه دا موای چې موږ لګیو کله کله لګیو په ډېر باندې زور ورشي والله مع الصابرین یا الله سره د صبر نه ګده ولما برزوا لجالوت وجنوده کلا چې مخامخ شو دی جالوت او لښکر د هغه ته قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وې دی واربا زمونږه توی کا په موږ باندې صبر وثبت اقدامنا مضبوط کی زمونږه قدمونه وانصرنا على القوم الكافرين امدادو کې زمونږ په قوم کافرانو یعنی دا الله نے دعاګان غوښتي فهزموهم باذن الله نو کمزور اکرم دې طالوت والا جالوت والا را په حکم د الله باندې وقتل داود جالوت وجد داود علیہ السلام جالوت لرا وآتاه الله الملك والحکمت او ورکڑی والله دلنا بادشاہی او پویا وعلمو مما یشا اخودنی کڑی والده دا غسنا چه خوهو دا اللہ ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض وسهلت مشروعیت جهاد چې جهاد الله ولې رواک زکا چې په دې باندې هغه باطل پرس پاغن حق پرسو ختمیو کلمه تفکر الله خلق لنا بعض لنا په بعضو باندې لفسدت الارض نروان شویواز مکا ولكن الله ذو فضل على العالمين لیکن اللہ خاوند فضل پا مخلوقات باندے تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق دا آیاتنا دا اللہ دی بیان کمانگا دل را پتا باندے دا پارد خارا کل حق وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ وَيَقِنًا تَيْدَلِكَ الْشُونَا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ دا انبیاء علیہ السلام ورکڑی منگا باز دی پا بادو باندے منو من کلم اللہ باز دی ناغسو کچھ خبر کڑوی اللہ دا غی سرا لکه موسی علیہ السلام سره خبرې کړې ورفع بعضهم درجات پورته کړي بعضو ذیل درجه چاله اوچت درجه ورکړي هغه عالمي انبیاء علیهم السلام جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نور وآتینا عیسی ابن مریم البینات ورکڑی منگا عیسیٰ ابن مریم تا دلائل واضحا
وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ مضبوط کړه منګه دلرا فرشتي پاک باندې وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَدَرَ الَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ کخواه دا اللہ نو جنگ بنو گڑیا کسانو چه رستو دائنو بزور اللہ بچا ایمان نراڑی من بعد ما جاءتهم البینات پس دامنا چرال دید دلائل ولیکن اختلافو لیکن دی اختلافو کا چه اختلافو کا اللہ انبیاء لے گل اور ای مسئلہ بیان کا حق پرس میدان کیوں در دل مسئلے بیان کا فَمِنُمْ مَنْ آمَنَا وَمِنُمْ مَنْ كَفَرْ نو بعد دینا غسو کچھ ایمان راڑ بعد دینا غسو کچھ کفر ہوگا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَقْتَدَلُوا کخواہ دا اللہ پسور باندی ایمان نو دی بجم نوے کھڑے ولیکن اللہ یفعل ما یرید لیکن اللہ کئی آغا چہرہ دو کی اللہ گوری یہ کلی کے پنجر کے مڑی شویو کسان وفات شویو زنوما باروما دعاو کئی چھ اللہ دا لیٹولو مغفرت نصیب کی اللہ یو بکی اللہ جان پیسنا کی طائر پور والے وفات شوی دی اللہ دے غلط صبر ورکی و اللہ دے بی بی صاحب و بخی نور سے مرگری صدقینو کے و مرگری وفات شوی دی اللہ دے مغفرت نصیب کی اللہم